السلام علیکم محترم عزتمنو قدرمنو مسلمانانو ورونو امید لرم چې جوړ او روغ به یې د صحت جامع په وطن اوس د کفارو د ټولو لوی کوشش دا دی چې په ما او تا باندې وبوت ته سجده نشي کوی په ما او تا باندې سجده کوی نشي چې وبوت ته سجده وکړو او ورته سجده وکړو وایته سجده وکړل مرته د غره کم سپوږمۍ ته او ورته سجده وکړه نه دا په ما ته باندې کوي چې نعوذ بالله الله تشکنځل وکړو او رسول الله تشکنځل وکړو لیکن کفارو په موږ او تاسو کې عیاشي خبره کړه عیاشي فحاشي او زیاته کړه دا نری کړه په ما ته کې اوس د عیاشي په وجه سره ما ته کمزوري کړي او ذلیل کړي لیکن په کوم کې چې عیاشي فحاشي عام سوله هغه قوم به تباه کیږي هغه ملت به تباه کیږي هغه وطن به تباه کیږي هغه به تباهي سره مخامخ کیږي ځکه که چیرې یوه زنانه بغیر ستره په بازار کې تیره سي اویا زره د رحمت فرشتې د هغه بازار نه پورته کیږي اویا زره مکه او 15 زره پورته شي چې لس پورته شي شل پورته شي نو کم ځای به یا د رحمت ملائکی یا به د عذاب ملائکی نو کله چې د رحمت پر ملائکی پورته شي به د الله تعالی د عذاب ملائکی پر هغه ځای باندې یعنی هغه ځای د الله تعالی د کار او د غضب مستحق وګرځید پر هغه به انسانانو به د الله تعالی قهر او غضب وریږي نن یې ټلیفونونه راویستل هغه ټلیفونونه عام شول پر ښه ارزانه قیامت باندې د هر بچي سول سره دی چې په هغه کې حیا ډیر فحاش فلمونه ګوري چې لوی انسانان به لوی کسان به په داسې پیلو باندې په داسې کارو باندې نه خبر وي نه به آګاوي هغه ماشین چې پوښتنه جوه کې هغه به فرشي باندې ځکه صلاح الدین ایوبی رحمت الله علیه بارک فرمایي کله چې ته یو ملک فتح کول غواړې یو وطن فتح کول غواړې یو ځای فتح کول غواړې بغیر جنگ فتح کول غواړې جنگ هم نو وسره کوي نو په هغه ځای کې ایا شیخ فرقه ځوانان په عیاشي باندې اخته ځوانان په بحیا نو کله چې بحیا سلو هغه بیا نه د خپل خور عزت لري نه د خپل لور عزت لري نه د خپل زنانی او نه د خپل مور عزت وسه بیا د هیڅ چا مخنیوي دی نه کوي ځکه دغه انسان بیا بی غیرت وګرځي بی ضمیر بی وجدان وګرځي موکه کم انسان کې چې ضمیر او وجدان او هغه به بیا څنګه د اسلام د لپاره قرباني ورکړي هغه به بیا څنګه د ناموس لپاره د ناموس دفاع به څنګه دغه انسان دغه سړی به هیڅ کله کوي نشي نن چې موږ د اسلام او یو قانون ته ټینګېدای نسو د یو اسلامي یو قانون جاری کول نه غواړو هغه وایي جدا ده چې موږ عیاش یو فعیشي باندې اخته یو هغه د عیاشي نه بندي بیا به اسلامي قانون ته څنګه غاړه شي بیا به دغه اسلامي قانون څنګه ومنل شي حضرت ابو سعید رضی الله تعالی عنہ څخه روایت دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم بارک د مسجد نبوی نه بهر تشریف راوړ هیڅ کسان ولیدل پر لار روان دي د زنانې سره ګړي دي رسول الله صلی الله علیه وسلم بارکو فرمایل چې زنانې او نارینه سره جلاسي او دوی سره جلاس ولا بیا د الله سره فرمایل چې زنانې پر سیټ باندې د لارې ځي بیا هغه زنانې پر سیټ باندې د لارې تللې چې دغه کالی د دیوالو سره مشت ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک فرمایل داسې وخت او داسې زمانه به زما پر امت باندې راسي چې کالی به اغوندي نوم به د کلوی په حقیقت کې به دغه زنانې لغړې او بربنډه وي
لکه نن سبا چې کومې نرۍ جامې هر چا ته معلومې دي، هر چا لیدلې دي، کومې زنانې استعمالوي او کومې زلالې اغوندي. د الله رسول فرمایل دا څه کوي چې جنت ته داخليږي، بلکې د جنت بوی هم پر داسې زنانو باندې حرام. د بې حیایۍ نه، د فحاشۍ نه خپل ځان وژغورو، خپل ځان وساتو، خپل عیال وساتو، خپل وجدان وساتو. صحابه کرام به د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک هرې خبرې ته لبیک وایي، پر هغه خبره به ډیر کلک ولاړ ول. او نن صرف نوم د اسلام پاته دی چې په نامه باندې مسلمان دی او نور احکام نه مني او نور احکام ته غاړه نه ږدي.